محترم مسافرین کولای شي چې خپل ټیکټونه د وزیر محمد اکبر خان په 11 سړک کې له مرکزی دفتر او یا هم په خار کې له ټولو ترول اجنسیو څخه ترلاسه کړي. د اړیکو شمیرې 0 و 3 و 5 او 0 و 9 و 10 و 11. د افق شرق هوایی شرکت د افغانستان نخلوونکی. سلام وقت بخیر لیک څه خبر تکرار غلازی خبرنو سرټکی امنیتی ځواکونو سره په مرستو ټینګار له افغان امنیتي ځواکونو سره د شیکاګو د غونډې مرستې د امنیتي تړونو لاسلیک سره تړاو لري. د رایو د تفتیش د بهیر د پاشلو هڅې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ځینې کړۍ هڅه کوي څو د ټولو رایو د څېړلو او بیا شمېرلو پروسه ګډوډه کړي. په هیواد کې د ناوړه دود د کچې زیاتوالی د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې په هیواد کې د بچهبازۍ کچه زیاته شوې ده. په پاکستان کې د لاریونونو زور اخیستل په پاکستان کې معترضینو د هغه هیواد د پارلمان ودانۍ ونیوله. په خیر راغلی په دې خبرې ټولګې کې مو زه روحالله احمدزی هرکلی کوم. له افغان امنیتي ځواکونو سره د شیکاګو د غونډې مرستې د امنیتي تړون له لاسلیک سره تړاو لري. د استرالیا سفیر چې امنیتي ځواکونو ته د مرستو د همغږۍ د غونډې مسؤلیت پر غاړه لري همداراز خبرداری ورکوي تر هغه مهاله چې د افغانستان د ټاکنو پایلې روښانه نه شي له افغانستان سره به هیڅ ډول مرسته ونه شي. بل خوا د کورنیو چارو وزیر په هیواد کې د تاوتریخوالي زیاتوالی د بودجې کموالي او د بهرنیو پوځیانو وتلو پورې اړوند بولي. امنیتی ځواکونو سره د مرستو د همغږۍ لپاره دویمه غونډه په لندن غونډه کې د ګډون لپاره چمتووالی د دغې غونډې له مهمو موخو څخه ده. د مرستندویو هیوادونو استازي خوا په خوا ناست دي او له افغان امنیتي ځواکونو سره د خپلو مرستو نوي کول څېړي. د کورنیو چارو وزیر هغه مرستې چې په شیکاګو غونډه کې له امنیتي ځواکونو سره د کېدو ژمنه شوې کافي نه ګڼي. له نامنیو څخه شکایت په دې ورځو کې له بېلابېلو ولایتونو څخه اورېدل کېږي په ځانګړي ډول له قندهار او کندز څخه. اوس د کورنیو چارو وزیر د دغو نامنیو له عمل د بودیجې او بهرنیو ځواکونو کمیدل په ګوته کوي. همدغه یو دلیل دی چې سږ کال موږ اضافي فشار سره مواجه یو. اکثر موږ نه سوال کېږي چې دا ناامني ولې ډېره شوې. یو دلیل دا دی چې بینالمللي قواوې کم شوي د هغې جاګوزین نه دی پیش بینی شوی. یوازې د امنیتي ځواکونو د بودیجې زیاتېدل د دغې غونډې موخه نه ده. د تجهیزاتو لګښتونه او د هغو تاسیساتو بشپړول چې چارې نیمګړې پاتې هم د مرستندویو هیوادونو د بحث مسله ده. نیازمندیایی که شناسایی شده بود کمتر از چیزی است که ما امروز در اوجه به اساس 222,000 نیروی امنیتی بودیجه ترتیب داده شده بود و کمک اعلان شده بود، ولی بعدا ما به توافق رسیدیم که ما در حدود بالاتر از 350,000 نیروی امنیتی در افغانستان داشته باشیم. طبعا تجدید بودیجه هست که شاید در حدود 5 تا 6 میلیارد دلار نیازمندی حکومت افغانستان برای تمویل نیروی امنیتی باشند. د استرالیا سفیر چې د مرستندوی هیوادونو په استازیتوب د غونډې مسؤلیت درلود د ټاکنو پایلې د نړیوالو مرستو د دوام شرط وباله. هغه بودیجه چې په شیکاګو غونډه کې له افغانستان سره ژمنه شوې عملي کېدلې له امریکا او ناټو سره د امنیتي تړون لاسلیک پورې تړلې، خو تر اوسه دغه دوه تړونونه لاسلیک شوي نه دي. اوس د رایو د تفتیش بهیر هم روان دی. د ټاکنو پایلې هم کېدای شي د دغو مرستو له شرطونو څخه وي. همداشان په ویلز کې د ناټو سرمشریزه غونډه نه یوازې افغانستان بلکې نورو هیوادونو ته هم مهمه ده. په دغه غونډه کې مهم موضوعات بحث کیږي. په دې مهمه غونډه کې باید افغانستان د ناټو غړو هیوادونو باور ترلاسه کړي او ورته وښيي چې دغه هیواد د پرمختګ په حال کې دی. د ناټو سرمشریزه غونډه د روانې سپتمبر میاشتې په 3 د لندن په ویلز کې جوړیږي. تر اوسه څرګنده نه ده چې د افغانستان په استازیتوب په دې غونډه کې څوک برخه اخلي.
د جمهور ریاست دواړو نماندانو ډاکټر اشرف غنی احمدزی او ډاکټر عبدالله علی او بل سر لید کاته او خبري اترې کړې دي. د اجرایوي څوکۍ د واکونو د څرنګوالي او د راتلونکي حکومت د جوړښت په اړه بحث د دغې لیدنې کتنې اصلي چورلیز و. د دواړو نماندانو ټاکنیزې ډلې د دغې لیدنې کتنې د پایلو په اړه هیله مند دي. عبدالله او اشرف غنی احمدزی یو ځل بیا د یو میز شاته د یو بل مخامخ د خبرو موخه د راتلونکي حکومت د اجرایوي مشر د واکونو ټاکل دي. ستونزمن یو جنجالي خبرې چې د دواړو لورو استازو د ملي یووالي په کمیټه کې په ورځو بحثونو پرې هوکړه ونه کړای شوه. فقط همی یک قید است، وقتی که هر دو به این معتقد هستند که هیچ فیصلهشان نباید مناقض قانون اساسی افغانستان باشه، وقتی که همی یک قید رعایت شوه که مطابقت با قانون اساسی افغانستان تامین شوه، دیگه انعطاف کافی در هر دو طرف هست که در هم راهبردی و نتیجه برسند و انشاءالله چنین خواهد شد. که څه هم دواړه ډلې د نوماندانو د لیدنې پایلو ته هیله مند دي، خو داسې ښکاري چې په دې اړه دواړه ډلې جدي اختلافات لري. هغه مسله چې یوې پایلې ته د رسېدو لپاره یې هیله مندۍ تر خپل اغېز لاندې راوستي. مشکل به نوع دید و نگاه دو تیم به مسئله قدرت برمیگردد. نگاه ما نسبت به قدرت یک نگاه توضیعی و تعادلی است. ما میخواهیم قدرت توضیح شود، قدرت در یک جا تمرکز نکند، اما تیم تحول و تداوم نگاهشان نگاه تمرکزگرایانه است. میخواین که رئیس جمهور همکاره باشه، قوی و قدرتمند باشه، مطلق الانان باشه، تمام صلاحیت ها در دست رئیس جمهور جمع شود. ما طرفداری نیستیم. له سیاسي هوکړو سره هم مهاله د رایو د تفتیش په برخه کې پرمختګ هغه مسله ده چې د جنجالونو د پای ته رسېدو لپاره مهم ګڼل کېږي. اوس دا اندېښنه شته چې د سیاسي خبرو د ناکامېدو په ترڅ کې به د تفتیش بهیر له ننګونو سره مخ او د ټاکنو ستونزه لا پیچلې شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ځینې کړۍ هڅه کوي څو د ټولو رایو د څېړلو او بیا شمېرلو پروسه ګډوډه کړي. بله خوا بیا د اصلاحاتو او همپالنې ډله وایي د سیمې ځینې کړۍ استخباراتی کړي هڅې کوي چې په ټاکنو کمیسیون کې د څارونکو او د کمیسیون د کارکوونکو ترمنځ شخړې او ناندرۍ راپورته کړي. د تحول او تداوم ډله بیا په دغه برخه کې وروستۍ نښتې او شخړې غندي. تر اوسه اته ځلې د رایو د تفتیش بهیر د بېلابېلو لاملونو له مخې بند شوی. پرون هم د اصلاحاتو او همپالنې د ډلې څارونکي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له کارکوونکو سره نښته کړې. د دغې نښتې لامل په ظاهره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د روزمزد د کارکوونکو لخوا د صندوقونو د قلفونو ماتول بلل شوي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون په دې اړه څېړنې پیل کړي. د دغې نښتې له امله د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رسنیو د مرکز ځینې ښیښې ماتې شوي. بل پلو نن د رایو د تفتیش بهیر درې ساعته بند و او د ټاکنو خپلواک کمیسیون کارکوونکي په خپلو خبرو بوخت و. خو له غرمې مخکې نږدې لس بجې وې چې د رایو د تفتیش بهیر بیا پیل شو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم د دغو کمیسیون د زیرمو د امنیت په اړه اندېښمن دی او د رایو د تفتیش د بهیر د ګډوډولو په موخه ځینې کړۍ تورنوي. طبیعي هسته کې تعداد یا علاقات وجود خواهد داشت که پروسه را به تعویق بندازه یا پروسه را مختل بسازه که وظیفه نیروهای امنیتی است یا بخش سکتور امنیتی است. ما از اونها تقاضا کردیم که شناسایی کنن در هر کتگوری که باشه، در هر جایی که باشه شناسایی کنن و جلوگیری از این صورت. پروسه ملی است، در این پروسه ملی باید همگی دست به دست هم بدست و به شکل موافقانه شد پروسه کامیاب بدن راید. تحول او تداوم د اصلاحاتو او همپالنې له ډلې سره د خپلو څارونکو هر ډول نښته ردوي او ټینګار کوي چې د ټاکنیزو ډلو څارونکي باید له وسلو سره دغو کمیسیون ته دننه نه شي. ما از ډاکټر صاحب عبدالله و رهبری ستاد اصلاحات همګرایي صمیمانه خواهش میکنم که افرادی که در داخل از اونا پروسه را تخریب میکنن شناسایی شوه و جلوشان گرفته شوه که مردم افغانستان دیگه حوصله از این بیباکی ها را ندارند. اصلاحات او همپالنه هم د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د امنیت د ټینګولو او دغه کمیسیون کې د کارکوونکو د بې پریوالي غوښتنه کوي او د سیمې استخبارات د ټاکنو کمیسیون د کارکوونکو او څارونکو ترمنځ نښته کې ښکیل بولي. د میجریان حادثې دیروز هم د میډیا گفتیم که شکی نیست که اینجا دست استخبارات منطقه بالاتر هستند و دست اپوزیسیون مسلح بالاتر هستند که این روند ملی باید صدمه ببینه و آنچه که اینا خواسته باشه اونا حرفای خود به کرسی بشانه. خوله دې سره تر اوسه د ټاکنیزو ډلو څارونکي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون کارکوونکي هغه رایې چې په یو ډول په نښه شوي او هغه صندوقونه چې په ظاهره تش دي په اړه یې ستونزې لري. داخل صندوق چی داشت؟ هیڅ چیزی نداشت. خالی بود؟ صندوق
صندوق هم از همین صندوق برای امروز از اینکه تایم شفت صبح ختم است برای فردا ما میاریم تر اوسه له دیارلس زرو زیات صندوقونه تفتیش شوي او ملګرو ملتونه هم د ټاکنیزو ډلو له څارونکو او نړیوالو څارونکو غوښتي څو د رایو د تفتیش د بهیر پر مهال قوانین په پام کې ونیسي او د میلیونونو افغانانو د رایو درناوی وکړي او له لفظي شخړو ډډه وکړي. بارک اوباما خبرداری ورکوي چې له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د وتلو په اړه پریکړې بدلون نه کوي. له دې سره سم د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلي دی که چیرې د افغانستان د بې ثباتۍ په اړه کوم کار وشي امریکا به له دغه هیواد سره خپلې مرستې په ټپه ودروي. له دې ټولو سره سره د امریکا یو شمېر سناتوران خبرداری ورکوي چې بارک اوباما به په دغې پریکړې سره افغانستان په دویم عراق بدل کړي. د امنیتي ځواکونو په خوا کې د بهرنیو ځواکونو شتون جدي اړتیا بلل کیږي. بارک اوباما له خپلو سلاکارانو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې له افغانستان څخه د ځواکونو د وتلو په اړه په پریکړه کې بدلون نه راولي. تر هغې چې د افغانستان مشران امنیتي تشډکه نه کړي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په اړه په پریکړه کې هیڅ بدلون نه راولو. د قانون نقص کول د فساد شتون د اوسني حکومت له ناکامیو څخه بلل کیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکړی که چیرې د افغانستان د بې ثباته کولو لپاره هڅې وشي نو امریکا به له افغانستان سره خپلې مرستې بندې کړي. که چیرې د افغانستان د اساسي قانون خلاف هر ډول کړنه ترسره شي او هغه د افغانستان د بې ثباتۍ لامل شي امریکا به له افغانستان سره خپلې مالي مرستې بندې کړي. موږ د افغانستان وضعیت څیړو سره له دې چې هیڅکله هم ترجیح نه ورکوو چې له افغانستان سره خپلې مرستې بندې کړو. اوس یوازې امنیتي ځواکونه د پرمختللو وسایلو او هوایي ځواک له نشتوالي سره مخ دي. د کورنیو چارو وزارت ډاډ ورکوي که د امنیتي ځواکونو ستونزې حل شي نو د بهرنیو ځواکونو وتل به ناوړه اغېز ونه لري. در کل نیروهای امنیتی افغانستان آمادگی دارند و این مسئولیت و وظیفهشان است، اما آنچه که برای ما مهم است تمویل و تجهیز این نیروهاست که آنچه را که در کنفرانس‌های متعدد متعهد شدند به تعهد خود عمل بکنند. ما در مورد دیگر در مورد حمایت و پشتیبانی بین المللی تا امروز نیاز داشتیم، اما هرگاه این افغانستان را ترک بکنند این مسئولیت خود نیروهای امنیتی افغانستان است. له دې وړاندې ځینو امریکایي سناتورانو له بارک اوباما څخه غوښتي وو چې د افغانستان په اړه د عراق د وضعیت په څیر پریکړه نه کوي. دوی خبرداری ورکړی و که چیرې دغه کار وشي نو دغه هیواد به په افغانستان کې د عراق په څیر د ډله ایزو وژنو شاهد وي. په هیواد کې د بچه‌بازۍ کچه زیاته شوې ده. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون رپورټ ورکوي چې په هیواد کې بچه‌بازۍ په یو دود بدل شوی دی، ځکه دغه دود د افغانستان په قوانینو کې په صریح ډول نه دی تعریف شوی او په دې اړه کوم حکم شتون نه لري. بل خو دغه رپورټ ښیي چې ناامنۍ، فقر او بې سوادي په مستقیم ډول د دې لامل کیږي چې په هیواد کې د بچه‌بازۍ دود زیات شي او د بچه‌بازۍ ډیری عاملان زورواکي او آن امنیتي ځواکونه دي. په افغانستان کې له ماشومان څخه په بیلابیل ډول کار اخیستل کیږي چې یوه یې هم بچه‌بازي ده. هغه څه چې اوس د بشري حقونو خپلواک کمیسیون خبرداری ورکوي چې دغه پدیده په هیواد کې د زیاتوالي په حال کې ده او اوس په یوه کلتور بدله شوې. تا حال هیچ ارگان در رابطه با بچه‌بازی ایر به عنوان یک تابو اصلا بحث نکردن، به می اساس که به یک امر معمول تبدیل شده. حالی که امروز اینا به عنوان بچه نگهداری میشن بردرسن، یعنی 99.9%شان فقیر هستند. د افغانستان د بشری حقونو خپلواک کمیسیون رپورت ښیي ډیری له 18 کلنۍ ښکته دغه ماشومان د دغې پدیدې قرباني کیږي. د دغې پدیدې عاملین تر ډیره د 25 تر 50 کلونو ترمنځ دي. بېوزلي، بې سوادي او ناامني په هیواد کې د بچه‌بازۍ د زیاتوالي اصلي لامل شوې او 50% ماشومان چې د دغې پدیدې قرباني کیږي نشي کولای چې ښوونځي ته لاړ شي. بچه‌بازۍ به عنوان یک جرم شناخته شوه، نه تنها بخش لواطش بلکه دیگر بخشایش هم نگاه کردن بچه، رقصاندن بچه، سوء استفاده دیگه که از او به عنوان برده ازش کار میکشن، از این حالت جرم انگاری شده. مسئله دومی است که از عاملین این قضیه مندار به محکمه کشانده شد و به عدالت کشانده شد. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د دې په خوا کې چې د دغې پدیدې په جرم پیژندنې ټینګار کوي، امنیتي ځواکونو په ناپاملرنې او حتی بچه‌بازۍ تورنوي. هغه تور چې امنیتي ځواکونه یې په اړه داسې ځواب لري:
بعضی از موضوعاتی که مربوط به سوء استفاده از اطفال وجود داشته باشه، اما مواردی که به وزارت امور داخله در قبال به اصطلاح ارائه شده مستند به شکل مستند او به مورگان عدلی و قضایی به شکل قانونیش ارجاع شده و به او رسیدگی صورت گرفته. انزوا، ذلت او په نفس باندې باور له لاسه ورکول، رواني ستونزې، د دښمنۍ زیاتوالی، غچ اخیستل او له کورنۍ سره د اړیکو شلیدل د بچبازۍ زیانونه دي چې تر ډیره د دغه پدیدې د قربانیانو لامل شوي. ناپیژاندو وسلوالو د کابل د نړیوال هوایي ډګر په واډ باندې نن له غرمې مخکې د یو بهرني سرتیري سر پرې کړ. ویل کېږي چې دغه پیښه د پولیسو پوستې ته نږدې شوې ده. د پیښې عاملین له سیمې تښتېدلي، د پیښې لامل او د سرتیري هویت نه دی څرګند. د کورنیو چارو وزارت وایي چې په دې اړه څېړنې روانې دي. هغه وینه چې نږدې یو ساعت پورې د ماموریت د ترسره کولو په موخه د بهرني سرتیري په رګونو کې وه. بهرني سرتیري د دغه موټر امنیت ساته چې ناپیژاندو ورباندې برید وکړ او غاړه یې په چاړه ورباندې پرې کړه. دغه پیښه یوې امنیتي پوستې ته نږدې شوې. ورقونه بګي پیش قمندانو مبرو که قمندان رفته که تاکسی آمد دیدم کام امریکایی دارم یافتگی بود. امریکایی یافتگی بود مسئول کی زده بیشه؟ از کام کی چرا خم زده شه؟ نفر افتیده بود. بسیار حالتش خراب، خون و خونه لب افتیده بود و حالتش بسیار حالت نرمال نبود دیگه. دلم اینجا افتیده بود پس در موتر بالاش کردیم و دوباره روانش کردیم طرف شفاخانه. دو کورنۍ چارو وزارت وایي چې د پیښې په تړاو یو کس نیولی او د عاملینو د پیژندلو په موخه ورڅخه څېړنې روانې دي. پلیس از ساحه یک نفر بازداشت کرده و تلاش داره که عامل اصلی قضیه را بگیره. در پیوند به حادثه و در موردی که پلیس چرا اقدامات جدی نداشته، در ساحه پلیس هم مورد پرسپال قرار گرفته که به زودی جزئیات بیشتر با شما شریک میکنم. ایساف یک تلویزیون ته د یو لیک په ترڅ کې نه ده تایید کړی چې دغه سرتیری د دوی اړوند دی. د پیښې په اړه تر اوسه چا پر غاړه نه ده اخیستې. د کابل نړیوال هوایی واټ له خوندي سیمو بلل کیږي، خو په دغه سیمه کې د یو بهرني د سر پرې کولو کابل کې د امنیتي وضعیت د پتر کېدو په اړه اندېښنې زیاتې کړې. د هیواد لوی څارنوالۍ په افغانستان کې د نیویورک ټایمز ورځپاڼې یو خبریال ته له افغانستان څخه په 24 ساعتونو کې د وتو امر کړی دی. د لوی څارنوالۍ په یوه خبرپاڼې کې ویل شوي چې دا خبریال افغانستان ته د بیا راتګ حق نه لري. په خبرپاڼې کې ویل شوي هر څوک چې د افغانستان د ملي ګټو خلاف چلند وکړي مجازات به شي. د خبریال په یوه لیکنه کې لیکلي وو چې افغان ځواکمن مشران د ټاکنو د لانجو د حل لپاره د یو موقت حکومت د جوړولو په اړه خبرې کوي. په پاکستان کې معترضینو د هغه هیواد د پارلمان ودانۍ ونیوله. د پاکستان عوامي ګوند مشر طاهر قادری له خپلو پلویانو غوښتي دي څو د پارلمان ودانۍ ونیسي او تر هغې چې حکومت یې غوښتنو ته ځواب ورنه کړي هغه ځای پرېنږدي. په همدې حال کې د پاکستان د دفاع وزارت د یوې وینا په خپرولو سره له معترضینو غوښتي دي څو له هغو کړنو چې د امنیت د ګډوډولو لامل کېږي لاس واخلي، چې له دې پرته به د پوځ له جدي غبرګون سره مخ شي. د اسلام آباد په ډیپلوماتیکو سیمو کې د ځانګړو امنیتي تیاریو باوجود لاریون کوونکو دغه سیمې تر خپل واک لاندې راوستې. د پاکستان د عوامي ګوند مشر طاهر قادری نن له غرمې مخکې له خپلو پلویانو وغوښتل چې د پارلمان انګړ ته ننوځي او د قانون جوړونکو د وتو مخه ونیسي. موږ به دلته تر هغې راټول یو چې د انقلاب لمر وځلیږي. هیڅ قانون جوړونکي ته اجازه نه ورکوو چې د پارلمان له انګړ ووځي. دوی به تر هغې معاصره وي تر څو چې زموږ غوښتنو ته مثبت ځواب نه وي ویل شوی. سره له دې چې د تحریک انصاف ګوند د مشر عمران خان پلویان د طاهر قادری له پلویانو سره یو ځای د اسلام آباد ډیپلوماتیکو سیمو ته ننوتل، خو داسې ښکاري چې د دواړو ګوندونو دریځونه بدل شوي. عمران خان په خپله نننۍ وینا کې له خپلو پلویانو وغوښتل چې په هیڅ ډول د پارلمان انګړ ته ور نه شي. نواز شریفه، تر سبا دې د ګوښه کېدو په تمه یم. موږ به دولتي ودانیو ته ور نه شو، خو که تر سبا د صدراعظمي پرې نه خوده موږ به د لومړي وزیر د دفتر پر انګړ هم ور ننوځو. په همدې حال کې یو شمېر پاکستاني رسنیو رپورټ ورکړه چې ځینې قانون جوړونکي د پارلمان له شاتنیو کړکیو څخه تښتېدلي، خو ډېر نور لا هم په دغه انګړ کې بند پاتې دي. په غزه کې د اسرائیلو د پوځ هوایی عملیات په پایله کې د حماس ډلې لوړپوړی قمندان، ښځه او لوري وژل شوي او له 40 زیات ټپیان دي. لویدیځو رسنیو ویلي دي چې دغه نښته وروسته له هغې پیل شوه چې پرون یو ځل بیا
د اسرائیل او حماس ترمن سخت نښتې وشوي. په همدې حال کې حماس ویلي دي چې د اسرائیلو پوځ پرون غزې باندې له شپېتو زیات بریدونه کړي دي. بیا هم ښه راغلاست د خبري ټولګې دوام. د تکواندو وشو بایسکل ځغلونې او فوټبال لوبغاړو د لوی څارنوالۍ مخې ته د یوې غونډې پر مهال د بدني روزنې د رئیس کرام الدین کریم د ګوښه کېدو غوښتنه وکړه. لوبغاړو د بدني روزنې رئیس په بې کفایتۍ تورن کړ. دا د تکواندو وشو بایسکل ځغلونې او فوټبال فدراسیونونو لوبغاړي دی چې د حق غوښتنې لپاره یې لوی څارنوالۍ ته راغلي. دا لوبغاړي او د فدراسیونونو غړي د بدني روزنې رئیس بې کفایته ګڼي او له دندې د ګوښه کېدو غوښتنه یې کوي. خواست ما از رئیس جمهور همی است، خواست ما از لوی سارنوال همی است که فقط سارنوال کرام الدین کریم از وظیفه‌اش سبکدوش شود. به نفع ورزش افغانستان نیست، به ضرر ورزش افغانستان است. ما مدیر مدبر نمیفهمم، ما اصلا نمیخوایمش، اصلا بلد نیست که چی کنه چی نکنه. فعلا خودم یک آمادگی به مسابقات المپیک دارم که واقعیت بر تمام دوستان معلوم است که چقدر ساعتش بلند است. ما نه جای تمرینی داریم، نه قرنطینه هستیم، نه هیچ. لابل خواه ده بایسکل زغلوان ده فدراسیون مشر او غره ده بدنی روزن رئیس زورواکی گرنی او خبرداره ورکوی چه که غختن و نمنل شیخ پلو اترازون تا بدوام ورکری. چرا فعالیت های کلاب ما که دارم صادقانه ده بخش فعالیت میکنم سرمایه گذاری کردم با حالت تعلیق در به کدام قانون؟ امروز یکمه تقاضای ماضی است که تخطی هایی که جناب سرمایه زب کده حکم رئیس جمهور زیر پا گذاشته به حق ورشکارا و این ورش شارانده ورش تباه کرده و ورش از بین برده. شما شاید عزیز هستین که ما مسابقات المپیک آسیایی پیشروی رویم و تا هنوز هیچ واکنش در مقابل ما نشان ندادن و هیچ بودجه بر ما تخصیص ندادن که ما حداقل مصارفی که داریم امور بپردازن. به همدی حال که د بدنی روزن ریاست د خبرونو امریت سرپرست د دغو لوبغاړو ادعاوې بې بنسټه بولي او دا فدراسیونونه په اداري فساد تورنوي. هیچ گاه ریاست تربیت بدنی و سپورت افغانستان مانی ورزشکارا نشدن که اینا بیان به تمرینات خود در محوطه ریاست تربیت بدنی و سپورت افغانستان ورزش کنن، مگر او سه چهار شخصی که اونا متهم هستن به فساد و تفتش داخلی ریاست تربیت بدنی و سپورت افغانستان اسنادا اینا را بررسی کردن و اینا ثابت شد که حق ورزشکارا را خوردن. تاسو له خپل ټول تخنیکي همکاران څخه مننه سر دا ولیک څخه خبر او اوس هم زما همکاران تاسو ته په ژوندۍ بڼه د جستار خبرونه وړاندې کوي. الله مو ملشه.